يوندون دي بيغمى لا خبر بي بسواسا زري زري ساسا مرگي غوالم دخبل ارماني سنگل دپاسا زري زري ساسا چلر يو زنگل كي مي زانگل استانوه مخلوق نا بيگانوه نزد زمانوه نزما د زمانوه مخلوق نا بيگانوه او نا غگوه چه ودشا نا غگوه چه را پاسا زري زري ساسا موسم نشن شوه و پزا بيخي خاموشا و اورک لخپلا هوشا ساقی و از پخپلا هم مي خوارا و مي پروشا و اورک لخپلا هوشا زتا سر مشغول به اتما سر گلاسا زری زری احساسا بیغم زندگی وی چه نه شهر وی و نه شور وی نه ظلم وی نه زور وی نه جنگ وی نه نفرت وی نه فساد وی و نه تور وی نه ظلم وی نه زور وی نه درد وی نه میوخ کی سسیده د چا د لاسا زری زری احساسا افسوس چې ژوندون نوې د مړو په مثال یا نوې خوار بلال ولاړ د دې وختونو ناګړدو ته وې دیوال یا نوې خوار بلال یا نوې خبر شوې د نظام د تور لباسا زری زری احساسا ژوندون دې بیغمه ناخبره بې وسواسا زری زری احساسا زری زری احساسا.